أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير سورة الحديد وما يتي آمنوا إيمان رولي بالله بالله باندهم یا چا چې ایمان راوړل دي هغه دې په خپل ایمان باندې قائم دائم ځان ساتي ورسول هو هغه پر رسول باندې وانفقو خرج کوي مما داغه مال نام بعض داغه مال نه جعلکم چې جوړ کړی تاسو الله مستخلفین فیه واقداران داغه مال فالذین آمنوا منکم نا کسان چی مان روڑ استاسو نا وانفقو خرچ کرده دا اللہ بلار کے لهم اجر کبیر دا غید پارا لیلویس اجر دے ثواب دے وم آیت تے پدے آیت کے ترغیب الی الانفاق دے اول و جاول طریقہ ذکر کی پدے کے حاصل و نچوڑ دا غیدہ دے چھدا مالونا پا حقیقت کے استاسو ندی تاسو پدې کې وکیلانو نائبان یې د خپلو مشرانو نه تاسو ته پاتې شوي دي نه دا مالونه په صحیح مصرف په صحیح ځای کې خرچ کې ولګوئ چې پایده در درکړي. ابن جوزی لیکي چې مفسرین وایي چې دا آیت کې خطاب د مشرکانو سره. چا سره وي خطاب دی؟ مشرکانو سره. سورت د پاسه وګوره صحیح لیکلي مدنیتونو د څنګه مشرکانو سره خطاب دی. دا په دې باندې سوال لے ابن کثیر رحمہ اللہ لکھی اللہ حکم کئی ایمان پا ما باندې یعنی پا اللہ روڑے پا رسول باندې پا وجہ اکمل پا مکمل طریقے سرا پاغی باندې دوام و ثبات اختیار کے ود دوام و ثبات علی ذلک والاستمرار او تیزی ورکړی دا په انفاق باندې دی آیت کې تا سره چې دا مال دی کنه دا خو تا سره بطور عاریت پروت دی کنه تالا قرض تا سره پروت دی بل چا نه تا ته پاتې دی مستعار دی کنه دا بل دی نه دی اغست دی دا مخکې بل چا سره اوس تا ته پاتې شوي دي نه الله تا ته خودونه تا ته ارشاد کوي چې دا څه تا ته پاواله دي کنه دینه خرچه وکړه ګوره کتھا نہ کہنا گورے تاثرہ باللہ عیساب کئی دے دے گورے خواہ ابن کثیر دا آیت نہ چھوڑ دا سی لکی تفسیر پتے طریقہ دے آمنو باللہ ایوہ الناس تو بری ہوئی ایمان اولرے پا اللہ بانی خلقو مدنی صورت اگر زوا اگر نا بیا بتاتا دے فہم کی آسانتی آئی خلق ویرہ دے ایمان نو سا ایمان اگا نا علتہ عبداللہ بن عبیدہ نو خلق نو دا یہودیانو دا کعب بن اشرف تی دینو سو ایمان روڑے کنا پا اللہ و رسول ہو داغا پا دے خیر رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کسا پرابلم دے معنی کسا پرابلم دے چھتا دی بگدہ تاویل کی چھتا داوی موالی لی ایمان کنا مدنی صورت تے فیضا مدنی دا اور دے صورت نا پتہ لگی چھتا دا ہو دے بیئے نمخ کے نادل شوئے دے خواب روز تو معلومی کی دا سے ایمان پا اللہ دا سے روڑا چھتا داغا توحید وحدانیت اقرار ہوکے تو بری لگی اور اگر پر رسول پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بانی ایمان روڑے تصدیق کو کہے داغے سو چاہے اگر روڑی دی دا اللہ سے طرف نو داغے اتباو کے مانا داغا دا تو بری لگی تصدیق کو کہے دے چاہے اللہ اکی او دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول لے دے دا دعوت دے دا دعوت مدینہ کے مو دا مکہ کے مو وانفقو خرچو کے تو قرطبی مانے کی تصدقو صدقو کے انفاق ہو کے فی سبیل اللہ مراد دینا زکاة مفروض دے فرض زکاة نور ٹول خرچے پا دے کے مراد دی کم چی باغی اللہ تا نزدیکت آسی لی گی مما دا آغی مالنا بازی دا آغی مالنا خرچ ہو کے جا لکم چا اللہ جڑکڑی ہے تاسو مستخلفین فی مستخلفین تاسو تا دا مخ کے دروان دینا پاتے دے مستخلف تا دا خپل نکو یا دا پلار مستخلف ہے تاغه پسې راغله دا چا پسې چې روز تو بل لا شي داغه پسې ټبا نګینی ته مستخلف وي
تب پائے کہ خلیفہ تراغی واقدار تراغی نائب استا پلا ساغ داغی ویش کی تراغی مالک خو مستخلف تی یعنی دب اخبر نده گٹلے دبل نو تپاتے دے مستخلف کے دا ششتا دے تی دبل نو تپاتی شی تا تا دبل نو پاتے دے تراغی واقدار بس تا اخبر دموٹو گٹا نده وَأَنفِقُوا مِمَّا خَوَّلَكُمُ اللَّهُ خَرْجُ كَذَاغِنَ چې الله تاسو ته درکړی تو بری وي هغه مال چې هغه تاسو د مخ کې خلکو نه پاتې دی ته د هغې خلیفه یې تا ته هغه پاتې دی الله لار کې هغه خرج کړې ښه مالکین من المال سمرقندی د مستخلف مانا مالک کړی ده ابن جوزی وی هغه مال کان بأیدی غیرهم چې هغه د بل چا په لاس کې و الله هغه مړ کړو نہ تاسو لے غمال در کا تاسو دپاتې شو تاسو دغه خلفا شو هغه وعده قریشان ذالک المال بیا قریش له بوتل دي قرطبی لیکي دلیل درې دی خبره چې اصل ملک او اصل مالک د هر څه الله دی الله استا مشر د چا ورکړو الله ورکړو مال تا له اوس چا درګه د مشر نه واغس الله درګه کنه فاطم هغه ته دی وان العبد ليس له فيه الا التصرف الذي يرضي الله دب انسان پائے کہ بس معمولی غون تصرف تے کم چ اللہ وڑی اللہ پاگی رضا شندر دا گے ثواب ور کی جنت ول ور کی ہا نچا چ دا گے نو حقوق اللہ کے خرچ کو داو تا آسان شو اللہ بدل دے ثواب نو ور گئی ہا دا کار ہوتا آسان چ گران ہوتا نو جو ہو دا بسو خرچ گئی او دا آیت دلیل دے مستخلفین فیه والا ٹوٹا دلیل دے علا انہا لیست بی اموالکم فی الحقیقہ چدا مال اصل کستان دے وما انتم فیها الا بمنزلت النواب والوکلاء نواب دا نائب جمع دے کنا خلق بھی نواب سے نواب تا کیسا نہ ہوتے دے نائب جمع دے کنا دا بل نچو دا شیپا دی شیطا نواب سے بوی نوابان سو سولو دا دا زڑو نتا پوسو کے چې نواب به څنګه جوړه نواب به د یو دی بل دی نه سوال وکړو ځمکه بیا جمع کړه چې دومره ځمکه مې شوه ځمکه به پردی وه په سوال به یې غوښتې وه انګریز ته به یې کیټګري برابر کړه دومره ځمکه مې شوه نه هغه به نواب یې په کاته کې واچو ځمکه به پردی وه ډېر ځمکې پردی په دې پسې ختلي دي نواب یې په څو قسمه باندې دي که نه نواب دی نواب نائب فاغتنم الفرصة فيها بإقامة الحق قبل أن تزال عنكم إلى من بعدكم قرطبي ودا زړه خبره چالو ده کنه ته دا مال نائب وکیل تا ته حواله شوی دی ته اوس دا موقع غنیمت وګڼه او دا خپل مال د حق لار کې خرج کا مخکې د دین جستا د ګوتو نه دا وزي دا د نه لړ شي زوی د پسې راشي او ګس پکې دی او وای دوزي پوه شوې لړ شي په ډمو باندې په دغه باندې پایا شو کې لړ شي نمخ کې د دې نه چې راشي د نه لړ شي که نه په حق لار کې بوزا امام قرطبی لیکي چې دوتو امام رازی لیکي دوتو جهاد دي ان الاموال التي في ايديكم انما هي اموال الله بخلقه وانشائه لها دا مال جستا پلاس کې دی دا الله مال دی الله پیدا کړی دی الله د دې خلق او انشاء کړی دی تالے درکڑے در دے مکلف تا دا لاس لانے داخل کڑے دے ستا دے اختیار کے جتا دینا فیدہ و آخلے دے شریعت مطابق نفل مکلف فی تصرفی فی هذه الاموال آغا مکلف تنا مال خپل لڑی راڑی اللہ لار کی خرچ کی دے دا وکیل و دا نائب و دا خلیفہ پا منزلہ پا مقام دے دا مرتبہ آغا دا خا ندل دا بگاڑ جی دے خرچو کی دا آبا لمانا مستخلفین اکا زڑا مانے کڑے کم چھے نور مفسرین نو کڑے لے اجل انہو نقلام والہم علیکم علا سبیل الارث تا در مخ کا خلق و مال دا وراثت پا طریقہ پاتے شوے دے لار دے ہوئی کانی زما دنی کا مال لے غوی زما دنی کا غوی زما دنی کا در مخ کے نر روان دے کنا نفعت برو بحالہم دا مخ کو دا حال نا عبرت و اخلا سنگ چھے دا غی نا تا تر آغی نستان برس توزی نتخ بخالت و بخیل تو مکوا کنجوس او مکی چوز ځان نه مو جوړو دا مخکې ولګوه ګوره ما تاسو ته وی صورت مدینی دی سوچ وکړه نوی سټیټ جوړ شوی نبی اسلام د مدینې
ناغیلا خرچ پکار دا کنه نو په کومه طریقه باندې هغه د قران خلق جوړو چې دا مضبوط شي او بل د زړه نه مال دا محبت وزي زګه چې پیسو درا سه حل کو ایمان پرې خې هر سه پرې خې پیسې خلق ول مذهب بدلی کنه پیسې ور کی خلق نه غادیانان شي خلق پیسې ور کی نو يهودي شي گرین کارڈ ور کی نو امریکاني شي نلته خزول ور کی نو هغه بیا سه پرې د اسلام پرې دی کنه ندام د ایمان یو ترقی ده چې الله په لار کې خرچه وشي ایمان مړ دی دا غسړی چې الله لار کې خرچ نه کوي د ایمان دغه څنګه یو چا ده ته مونږ خو نه ده کنه مالی عبادت خو نه ده کنه بدنی هم ده کنه بدنی نه ده مالی هم سره ده کنه دغه هم قربانی کوي کنه ابن کثیر دی کی فیه اشارۃ الی انه سیکون مخلفا عنک اشارہ دا پدے کی چتا بس بم رستو یو خلیفہ رضی استاد عمل باغ گت الذی نفل عل وارث کان یتی اللہ فی شاید چاغا پاغ مال کے دل اللہ اطاعت کی ہاں اغستان سیوا بخت ورشی یا شاید چاغا پدے مال بانی گناہوں نو کی گناہوں نہ پیو گٹی نور پلیتے او گندگی دا پیو گھا تا بس بدار رضی دا اشارہ دا پدے کے ہوئی حدیث نقل کرے تھا مسند احمد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لبی ورس دم عبداللہ بن شخیر رحم اللہ پیارا نقل کی گنا نبی سلم ویل الحاکم التکاثر دا آیت الستو الحاکم غافل کرے تھا سو تکاثر غافل کرے زماز مکہ ڈیرا شو زما مال ڈیرا شو زما سکیل اچت شو تنخواہ سمرہ سے ہوا شو بجٹ کے ہوں اس اسٹی والے سنگ چلو شو درنا سی صاحب شو ٹو پدی کے گرزی کا نا فصل کے دمرا غلو شو جی دمرا خام بے ڈکے شو غوٹا میں ورکلا ذخیرہ شو دمرا گڑو ہو شو موٹر دمرا پیدا شو دمرا پیسہ ہو خطا بینک کے کا نا ٹول خلق بھی پدی کے تاسو سے غافل ہے آخرت نا سترگیں پٹھی دی ابن آدم بھی ہوئی چی مالی مالی مال زما مال زما نو تو یہ شی وحل لکا میں مالک ستا مال خو آغا دے اللہ ما کلتا آغا چھتا ہو خوڑو فافنائی تا پناہ کلے دے دے بس دغا دے یا دے واغ استن و روستے کو یا صدقہ دے اکلان آغا جوان دے پاتے شا مخ کے دے ہو لے گو مال خو دغا دے دا دین سیوا جیسے دین فضاہبن آغا ختمی دن کے رو حل کو تا دے پری خو دو مال دغا دے خچے بزان دے ہو لگو پخپل دے ہو خوڑ یا دے صدقہ کدا دری دی بسو اچھے بینک بیلنس تے آغا کہ خیر جی سنگھ مر سے کہنا اتا اس تین نے بینک والا کا خوری یعنی پینشن نیا نو تپوس ہو کہتے بیا روخ کا ذکر کہنا اکم چ جمع دے کہنا کپڑ خوری خاں آگا بدے کور والے تے ملائی ہوئی کہ چاہا کا تد آگی سپاشی کچرو کے ہو آنے میں میاش تک پیسے بہت ملائی ہوئی گی پنی مدے یا چپار دے وہ کم دے جمع کرے آگا بینک والا خوری نہ پینشن نیا نو کا تھا دوں ماں سارا اکاؤنٹ خالی کی خاں فلدین آمنو من کما کسانو چی ایمان راوڑ استا سنا وان فقو خرچ کرے دے ایمان روڑو ایمان صحیح روڑو دزڑنا ایمان عملی آگاہ ثابت سے کہنا او خرچے اوکڑا دے ایمان تصدیق پسشی ہوگو پا خرچے اللہ لار کے خرچ ہوگو ابن کثیر لکھی پدے ٹوٹا کے ترغیب دی ایمان تو انفاق فی الطاعت خرچے اوکڑا زکات ورکو نفلی صدقات اوکڑو عام دے خیر پہ خیگڑو خیگڑو پکارونو کے پیسے والا گولے لہم دیدہ پارا جون کبیر ڈلوے ثواب دے ڈلوے اجر دے جنت تے جنت وما لکم و تاسو دسے چل شوے دے پتا سو ستندر را پرے ہوتے دے لا تومنون باللہ چے صحیح ایمان نہ لرے پا اللہ والرسول و حال دا دے چے رسول یدعوکم تاسو لدعوت در کی شفارز لگیا دے تاسو تلگیا دے لے تومنو بربکم چے صحیح ایمان روڑے پخپل رب دے دا پاڑی تاسو ایمان پخپل رب روڑے کا نا لفظی معنی دا غدا شفارز پیغمبر لگیا دے دعوت در کی تاسو تا تاسو پا اللہ ایمان نہ روڑے انفاق بھی سے بھی للہ نہ کہ مڑا اللہ نے تبھی انفاق اوکا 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 تنکے وقد و حال دا دیا خزمی ساقا کم چپوخ لوزا غست دستا سنا ان کن تو مومین ان کچر ایمان در کی ان در رسول خبر عمان کنا اتم آئیت ہو مخکنی ترغیب سر متعلق تخا وہ آئیت سر ترغیب سر ترغیب ان انفاق اوکا نا اول دا جی رسول ایمان و انفاق تا دعیو
او دویم دا چې تاسو نه لوز اغسته شوی دریم دا چې د ایمان تقاضا دا آیت ټوټه ټوټه کې دا درې خبرې تیروزی نو ما لکم دلته کې اصلا امام رازی دی کی دو طریقو سره چې الله رټنه ورکړه د خلکو ته د ایمان په پرېښودو په دو طریقو په دو شرطونو یو دا چې رسول تاسو ته دعوت درکړي قرآن د تللی تاسو بیا هم ایمان نه راوړی سمې کې نه عملی ایمان نه ښکاره کې خرچه نه کوي دویم دا چې ګوره لوز دنه اغستی شوی دی ته بیا هم ایمان نه راوړی صحیح ایمان نه ښکاره کوي مړه وما لکم لا تؤمنون وما شأنکم ایها الناس تو بری ویم څه چل دی تاسو دا چې د الله په توحید او دغه په کلام او دغه په حکم صحیح ایمان نه راوړی امنې نه استفهام انکاری دی که نه داسې نو په کار تاسو له په کار دا دی چې تاسو صحیح ایمان راوړی مطلب یې دا دی هذا استفهام و انکار والمانا یوشین لکم من الصوائف الاخر لم تؤمنوا بالله اگر سو جدا سرو کاوٹ دیتا اس دا جدا آخرت ثوابونه نه ګټه کله جدا سو په الله ایمان نه روړې ته ولی ایمان صحیح نه روړې جدا آخرت ثوابونه وګټه نو استفهام دې بدینا مراد رټنه دا ای عذر لکم فی الله تؤمنوا وقد ازیحت العلل قرطبی ټول وجه ټول شبهات تاسو حل شوی دی تاسو ولی ایمان نه روړې سو زر دې سو جدا بان صدا مسله صدا ټینشن رکاوټ صدا ور رسول او حال دا چې رسول محمد صلی الله علیه وسلم یدعوکم تاسو را بولیم تاسو له دعوت درکیستا د سوالونو جوابونه درکی تا دلایل پیش کویم رسول تاسو را بولی اقرار د وحدانیت تا تاسو دا حجتونه پیش کی تاسو عذرونه هغه ختموی تاسو د شکونه هغه د زړونو ختموی رسول دعوت درکی د الله توحید تا واضح شو دینا قرطبی وی چې بینه به هاذا انه لا حکم قبل ورود الشرایع شریعت کې چې یو شی نه دراغه رسول نه دی بیان کړي نه حکم نه چا د حکم نه چا د خبره حیثیت نشته دی ښا قرطبی د عدالتګیری ګریډر پاسانه سره اشاره دی چې وجوب په شرع باندې موقوف دی شیخ دین دا مسله رسته ده ښا وجوب په شرع باندې موقوف دی څومره اسانه پښتو ده کنه وے بجے پہ بین بہذا انه لا حکم قبل ورود الشرائع شریعت کے چے خبر ذکر نشتا کنا خبر اس خبر نہ داغ اہمیت نشتا مطلب ہے داغ لازم نہ رہے سڑی لگیا دے لگیا بوئی چے شریعت کے نشتا ان قران او حدیث کے نشتا پیغمبر نہیں دی ویلے منگے نہ من رسول تاسل دعوت در گئی گورا رسول دعوت تھرے در گئی چے ایمان پ اللہ روڑیا اللہ ہی پما ایمان رو رسول دعوت در گئی نہ رسول لگا پنی اہم حیثیت لری کنا رسول چې نیو ویل هدا خبره حیثیت نشته کنه الله دل ته سي ایمان پما روړه رسول تا پوي د خبرو ما نه پما ایمان روړه خبر ما نه پوښوې د رسول خبره هغه اهمیت لري کنه هغه ته د الله عدالت ویلې شوې ده پزمګه لتؤمنوا بربکم لتصدقوا بوحدانیت الله تعالی ته د الله په وحدانیت تاسو ایمان روړې ابن کثیر رحمہ اللہ علیہ کی تاسو سسی د ایمان نہ من اکڑی حال دا دے رسول تاسو مینس کے موجود دے تاسو دا ایمان نہ دعوت در گئی ایمان تمرا بولی تاسو تا حجتون ابراہین اگر پیش گئی تاسو تا دلائل سر ثابت دی چی ایمان پا اللہ روڑے اگر صحیح خبر دا صحیح حدیث پر دے کے امام بخاری رحمہ اللہ نقل کرے دے دلت ابن کثیر رحمہ اللہ علیہ کے لئے نبی اسلام صحابہ تے اور رضوی ایو المومنین اعجب علیکم ایمانا امومنان کے بکم یوی جتا سو داغا پہ ایمان دیر خوشا لشیم آغیوی الملائکتو دم ملائکو نبی اسلام تو ویل چی وما لهم لا ایمنون آئی باولی ایمان نلری آغی خود اخبر رب سر دی کنا آغی تنیز دی کنا اصر اخواہ کی دی قالونو بیا غیوی فلن بیاو پیغمبرانو په دې باندې ډېر خوشاله شو قال هغه ولې باغ ایمان نه وروړي حال لا چې باغ په خپل وه راضي قالو نبی صحابه وې فنحن موږ په خپل په دې باندې با نبی سلام ته تاسو به ولې ایمان نه وروړي وانه بین ازهر حکم دستا د پمینس کې نازي هم ازهر حکم دستا د پمینس کې زنا سي ما تاسو به بیا ایمان نه وروړي نبی سلام ته ولکن اعجب المؤمنین ایمان لیکن زدا هغه مؤمنانو په ایمان خوشاله ګما اگر خلق چیزی کن آئی خلقو یجیونا بعدکم ساسونا پس برازیم یجیدونا صحفا سپانی بو مومی
پانی به عمومی یؤمنون بما فیه ایمان بر اولی باغ سو چې پاغي کړي قران او حدیث باندې مونږ یادای کړو سو کې دي مونږ سری دي او قران هم دي حدیث هم نو خو مونږ سری دي نه کنه رسول تاسو په مینس کې موجود دي تاسو ایمان نه وروړي تاسو سمې کنه تب اخر کله ټیکيږي وقد اخذ میثاقکم او حال د چلو اغست شوی تاسو نام اخر دا کم لول دي تو بری رہے محلہ ہوئی چتاسون اللہ زغس دے تاسو رب آغا لو سے دے کر تاسو دا آدم علیہ السلام پشا کے پراتے میں لو از داو چ اللہ ہی کیو دے تاسو دا پارا آغا یو رب دے بل رب نشتا دے اللہ تاسو نے اقرار اغست دے تاسو کلا پسلب دا آدم کے وے گا نا وقت اخذ میثاقکم دل پا تو تے خیال کر دے او حال دا دے چې اغست دے تاسو نه لو چا اغست دے ته زمير روبا سے دلیل بغوړی کې بنو غوړی دیتا غیر مسمى فاعل غیر مسمى الفاعل علی غیر المسمى غیر مسمى فاعل معلوم او سو کوجه مسمى فاعل فاعل معلوم دے حذف دے اخذ الله میثاقکم دا معنی تو بریم کړه دا سمر قندیم کړه دا قرطبیم کړه ها اخذ الله معنا وقد اخذ الله میثاقکم درې واړو کړه ها فائل معلوم دے حذف دے مجاہدم لگی اغا میثاق اول دے جب زہر پشاد آدم علیہ السلام کی اغسط شو لگی وقا دویم سوئی دویم دا میثاق اغسط شو سدے چا اللہ مونگ لعقل را کرے دے مونگ کی اکل شتا کنا تب پوئے گے کنا پوئے گے گیا خورے کنا روڑے خورے اکل مونگ شتا کنا اللہ پتا کہ اکل یہ خیدے دلائل او حجتونه پیش کړی دي چې رسول څخه خبره کوي دا صحیح ده باقي دلائل دی هغه معجزې پیش کړی دویم د میثاق نه دغه مراد شغه به زایم دغه وی چې الله سازو نه لو زغست دي ایمان ورو نه مخ کې کنه په هغه باندې دلائل یې خېدی دا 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 کنه دا د دې ټول عقلی خبرې دي ها عقلی خبرې دي دا سورت مدنی دے فضا تب وګورو د سورت فضا تب وګورو سورت المائدہ و مائد کے اشارہ شوی او بل لفظ دا وذکروا نعمت اللہ علیکم و میثاقہ الذی واثقکم به اذ قلتم سمعنا و اطعنا سورت المائدہ و مائد لفظ آغا لفظ مراد دے وذکروا نعمت اللہ یاد کیا دا اللہ نعمت چہ پتہ سو باندھے کڑے دے رسول را گئے کنا اگر لو زیاد کہ کنا چتا سنے پوخ اگست دے کلا چتا سو وی پیغمبر تا سمینا وا تو انا دا رسول غ بیعت مراد دے گا دے صحابہ دے مدینے والو بیعت نو کرنے بھی سرم سرا خبر بعد نور سے دے زیاد صحیح دغه دے ہاں بیعت اگر لو سٹولو سره شوی دے دا بولو دل تے امام راضی پی او سوال پور تکڑے ما پرے سے دے ایس ربیا بہا سوک دی گیا ما آغا خپل زے کے حل کرو چیرہ غلوز خمون تا یاد نہ دے کم چی مونگ دا آدم علیہ السلام زمانہ کے کڑے دے کنا بھی خمون تا یاد نہ دے نیو اللہ تعالیٰ اس تو قرآن کی یاد کا کنا آگے جواب گیم بھی آبیدہ صحیح نہ دے ترازو نے پی کوئی بولے صحیح نہ دے چل دے بولا حسیدہ غلی سوت المائدے وہ مائد خواہ مادے فضا تو کرے فضا کی سیاہ کے سباق دے سے چلی گی سیاہ کے سباق دے توحید چلی گی دل تک حال تک ہوگا تو روبیت لوز اغسط دے کا نا ناغے و لحاظ سر ٹک تے من وجہ ہی ٹک تے خم من کل الوجہ ہی ٹک نہیں دے کا نا اور اب آنے پوئے گئے یو لحاظ سر ٹک تے خم پٹول لحاظوں سر ٹک نہیں دے ان کنتم مومنین ان کنتم مومنین تو بری معنی کی کہ چرے تاسو ارادہ لرے ایمان لر ان کے کہ چرے تاسو ارادہ لرے پا اللہ بانے دا ایمان تاسو ارادہ لرے ان کنتم تریدونا کہ چرے تاسو ارادہ لرے ان تو منو باللہ اس ایمان پا اللہ ہو لرے تا ارادہ لرے چی اورزی بزا دروزونا اورزی با پا اللہ بانے ایمان لرم نا اس سے کم دیا گا وقت بالکل سید مناسب دیتا سو ایمان لرے رسول باندے ایمان لرے کم چاگہ دلائل پیش کی نوس باغی ایمان لرے تو بریدہ سے قسم تفسیر کی ابن جوزیوی کچھرے تاسو ایمان لرے پا حجتنو پا دلائلو رسول خبر ہو منے
قرطبی وی ان پمان دا از دے از کون تم زکہ چتا سو مومنان یہ نتا ہو رسول اللہ خبر او منے کرام دیما مانکما چے تو بری کڑا وا قرطبی قیل سارو چتا کڑے دا ابن جوزی چے کا مانکل ہم قرطبی رو چتا کڑے رم لکھلے یو کمزوری قول پکې داری وسه خلکو په نبی سلام ایمان راوړو مرتد شو هغه لوز نبی سلام سره کړو بیا مرتد شو ناغی ته وی ان کنتم مؤمنه این کنتم تقرون بشرایط الایمان بیا غی ته خطاب کړي هغه ټیم ودا سو مرتد شو نو او هغه آیت کاغه دی تراجه کې څنګه خپل مرګور دی وی چې امینو لړشه باندې ایمان ښکاره کې درځه پاول عیسا کې کنه بیا ماخام ورستو شه زمونگا مشران نور یا مون کتابون او کا تنا دا پیغمبر غلط خبری گی آخو دا سر ناغی اغی ایمان ہونا امام رازی وی فلمانا ان کنتم تومنون بشاین لعجل دلیل فما لکم لا تومنون الان کچھ تاسو ایمان لرے دا دلیل دا وجہ کنا تاسو ویچی دیم دلیل پیش کی نمون با ایمان نروڑو نو اس خود دلائل پیش شو کنا نو اس ولی ایمان نروڑے هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم يوازي الله داس ذات داس ذات بل نشتر خا داس ذات بل نشتر گوره ينزل وچغرا لگل دیرا لگی على عبده بخبل بندام محمد صلی اللہ علیہ وسلم آيات بينات آياتنا واضح واضح کرام دا آياتنا صلی اللہ علیہ وسلم لیخرجکم دیر پارا چی اوباسی تاسو دا دی آیتونو بزر یا من الظلمات الى النور دا تیارون رانا تا دا دا قرآن برکت تخام و ان اللہ یکن اللہ بکم پتا سل روفن خامخا شفقت کون کی دے چی رسول رو لے گو کتاب رو لے گو رحیم ان رحم کون کی دے تا نور سوے سڑیا اسی چی کتاب نو نو سخ پت تیارو کے بدی دکی والے نو اٹکل پیچو پسے براوان پانگا ولد بانگا پسے براوان بے نحم آیت دام ترغیب سر متعلق تے ہاں آزو ایما دعوت در کی رسول تا ہوتا دا آگا دعوت طریقہ سدا ادا دا دعوت دست در کی ددی سے سنو آیات بینات د ایمان او انفاق په باره کې د دې تابعداری کول سبب د اخراج دی اوزیبه د دې په ذریعه باندې د تیارونه رڼا ته او دا سبب دی د الله د رافت او د نرمې هو الذی یواز الله د ذات الله الذی هو ضمیر دی کنه ضمیر شان او ضمیر ویڈیو زمانے میں بھی ہو ہو کول بھی اثر ہے کہ یہ مانس دا کا چھے ہو مانا ہو دا تو ہو مانا ہو دا آغا وی آسے لگی ہو مجھے دا آسے میں بلا زمانہ ہو ہو کو نخال ایک مانس دا کی بھی آسے دان نکڑی گئنے چھے ہو ہو میں کولو ہو اللذی دی اصل کے دیکھ زان زان لشاہ تا پہلا سے پیس دی گئنا دی یہودیانو سب وقت اللہ پہ نم پابندی یہ خواہ چگر دیر مقدس و پاک ذات تھے ناغ بس صرف آغا وائے پوش وے دا پیرانو کے خم دیر شکم دی تصویب و متصویب دا یہودیانو خپل تصویب تے کنا نو ہو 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 کنا دی بوی آغا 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 دا چھے پچھا مہین نیم آغا دو مغا اللہ دے کنا نو ہو ہو کنا دا غیشنہ دا غدینہ شاہ تسنہ سو دا آغی نظریات دے کشتا دے سا دا بودھ زمنا سبکے دا ہندو متنا اچار راغون شوے دے بیا گنتے جوڑ شوے دے کا نا دیکھے بخا خلق کیوں نہیں توحید پرست و قرآن والا حدیث والا اغین انکار نہیں ہٹول یو شان نہیں کہنا خواہ یہ لیویر آپ رہ دے نا خواہ یواز اللہ غزات تے چھگرا لے گلے دے پخپل عبد گورا اگا مرتبہ و داگا اگے سے ذکر کرے عبدیت ذکر کرے دے خواہ داگا وصفی دا عبدیت ذکر کرے دے اغم دا اللہ عبد دے اغم بندے کی کہ اغم پا اللہ ایمان روڑی انفاق فی سبیل اللہ کی خدا دا اغم بندہ دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا نہ دے اغم بندہ دے اغم اول بندہ دے یادو ساتا
آیات آیتنا بینات تفسیر واضح مفصل اللہ غزا تے سمرقند لگی جی جبریل را لگی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ رولیم اگر تو وہ ہو کی نہ اگر تو ول آیات بینات آیات القران آیتنا القران واضحات تا آیتنا تو لی واضحات واضح ج پے کہ حلال و حرام و امر و نہی واضح واضح ذکر ریم نہ آیات بینات نہ قران مراد دیکھا قران اکبر معجزہ دا اعظم معجزہ دا علامات دا نبوت سخل گئی ہو قران مراد دے قران معجزہ دا ٹول نہ لوی معجزہ قیامت تک پورے چلی دن کے قران لیخرجکم دا آیات بینا سرا پار راغلی رسول تعالی دعوت در کی قران دا قران دعوت کے بیانی نہ سرا پار بیانی دے دا پار دا کی فائدہ دا چ او با سی تاثر دے بزریا من ظلمات تیرون ال نور رنا تا تیرے گنی دی شیخ بھوی تیرے گنی دی گنا دا رسم و رواج تیری دی د بد اخلاقیت یری دی د بے حیایت یری دی د شومتیا تیری دی د شرک تیری دی د بدعات تیری دی نور خو یو دی کنه توحید نور دی هغه رڼا ته روبا سی الله نور دی کنه هغه ته روبا سی ها دا به حل ته به غره کې به بس الله پاک دې قبر او ګلو گلزار کی نقطه زمو ذهن ته کوزه کړو قران مو تو خو دو بس استادان دا استادان دي سره زه ډېر خپه شم خلک رباب او ډولکی والے لبا ورشي هغه لبا خپې خکول کې زما استاد جی دی پلان کې دی خدای دې غر کا دا مزامیر د شیطان د توې دا دسی استاد خدا غر دی چې دا قران تا ته واضح کړي ډېر مله دعاګانې کې خپل استادانو ته لیخرجکم دې دا پر ادا سو وباسي خلکو د کفر د تیارونه د ایمان نور ته وباسي تاسو د گمراهین تا زوبا سے ہدایت تا زوبا سے شرک نم ایمان تو توحید تبوزیم د رباز اللہ تعالی توفیق در کی د ہدایت او د کفر نم مبزیم اسو د کفر نو بزی ابن کثیر رحمہ اللہ لگی تاسو د جہل او د کفر او د غلط ایدیالوجی د غلط او آرا او د غلط رائے نہ د متضاد رائے نہ او بزی د ہدایت رنا تا او یقین تو ایمان تا تعالی ایڈیا صحیح کی ستا ذہن ستا خیالات صحیح شی نیک شی قرآن دے لرا غلی دے قرآن سرلی دے ذہن یو نظریہ جوڑی گو رکھا حدیثوں سرلی یو نظریہ جوڑی اچھا دے ایمان نخلاص تھی کنا دی گڑی وڑی ہوئی انگا با انگا با جنگی زخپ الفال اور سنگ سمر سیوا کم پا پیس بک نغل بغوری علیکہ بو تالا ستا سا نظریہ نشتا تالا با پیز احمد پیز اور دا غب دا غالب شیرون کے بس آسن نظریہ جوڑا شی مالا سا لگا جائیں گے ٹکانا سے پتیا رو کے جائیں گے کیا نا نظریہ بتا لو قرآن جوڑی تو پدے بانے خلق تلے پہ وزل وزل نہیں کی گی تھا سمر جستا عمر پخی گی تمر بستا پوئے پخی گن جو سمر تو قرآن گور نہ رہے تھے پتہ مل غلری ابا سے سمر جے تو لوکی آکل لے کا کونے دے نہ تمر تب قرآن نہ پوئے گی تو بولا نہ بالغ یا کل اشتنا میں چیور نہیں میں چیور اٹھی دی نہیں شدہ سمجھ انسان میں چھے ورکی گی دا اکل پر خی گی کا نا دوم را دے دا قرآن نا اپو یا سمجھ اسی دو چطولی شی اپا دے نا دا پا عمر نا دا خا میں چھے ورکی پا عمر پورے نا دا گو رے پا مشروع ٹھیم نا جدا پخے پخے خبر رے گے پا دے نکی گی دا فاہم دے زوم را دے پوئے دے زوم را دا یقین اللہ بکم پتا سو لرعوف الرحیم لرعوف خام خا نرمی کا ان کے دے رحیم میں ربان دے رحم کا ان کے دے حضرت شیخ رحم مولا علی کی ظلمات ظلمات وی جہل کفر شرک خواہشات متفرقہ و بخل نقطہ لی کے لکھا نور تے روح کی علم تا توحید تا ایمان و ہدایت و یقین ٹول ابن کثیر عبارت تے دا بخل پکی اضافہ کرے بخل و خواہشات متفرقہ لروف رافت کا ان کے دے اشارہ چہ تاسو نہ ظلمات دفع گئی ظلمات دنا دفع گئی خواہ رحیم رحمت کی اشارہ دا رنا ور کولو دا اگر تا تا رنا گئی دا سے ما تو خیبل چلا سے کتابی را لی گئی دا تا خلق لگیا دے کنا سوک چاہتا پسیدہ دے سوک چاہتا پسیدہ دے تو بری رحم مولا لگی کن اللہ جبر اخبر بندہ بانے قرآن دو لگی کتاب رو لگی تا تا کم آئی تنے لولی گنا ستا ہو دا ہدایت تا پارا تا تا لار خی نب دا دے ہر سا دا ہر سا جل اللہ اکڑو نا لزو رافتن اگر پتا سبائن نرمی کا ان کے دے رحمت کا ان کے دے
دا دا غره هم د قرآن نور لګا کنه تاته دین هو ستا شبهات ختم کړل ستا شکونه ختم کړل ابن کثیر دی کی دا دا غره آفت ته وما لكم تاسل بیا س چل الله تنفقوا فی سبیل الله کتاب الله بلار کې خرچ نه کوي وللہ وحال لدے چی وعد اللہ پہ اختیار کی دی میراث السماوات والارض میراث پاتے کی دل السماوات دا اسمانونو پاتے کی دل دی دا غطا خان میراث دا اسمانو یا پاتے کی دل دی دا اسمانو والارض دا زمکے میراث لغوی مانا دا غدا لا یستوی برابر ندی من کم ستاسو نمان آغا سوکان فقا چا خرچ کردے من قبل الفتح مخک دا فتحنا ماتا استے فیضاتو گو رکنا سٹیٹ جوڑی گی مدینہ وقاتل او جنگ کلے دے مخ کے دفتے نا خا مخ کے دفتے مکی نا مخ کے دسلے ہو دے بینا آگا خرچہ کلے دا آگا ڈیل میں مرتبہ دا آگا مخ کے قتال کلے دا آگا ڈیل میں مرتبہ دا سوچ دا آگا نا رستو کی رستو ردخی گیا اولائے کا دغا کسان دا قبل الفتح انفاق و قتال کلے دے دغا کسان اعظم درجتن دیر لوی درجی ولدی من اللذین دا کسانو نام انفقو جئی خرش کرده من بعدو رسو دا فتحینا رسو دا فتحینا وقاتلو جنگ کرده قتال کرده دا دی مرتبه کم دا اگر سابقون اولون شو دا دو مرتبه صحابو که دا توخو دی وکلن ور پینزا مرتبه دی صحابو که کنا تا سن اللہ والی انبیاء کرام پر صحابه کرام پر اتحاد که علمی جاید کلو که تا پکې وګورې چې څومره مرتبه دي خام وکل وعد الله الحسنى وکلن دا ټول چې دي قبل الفتح مخکې د فتح نه انفاقو کې تعال کړی دی یا رسو د فتح نه انفاقو کې تعال کړی دی وکلن دا ټول دا هر یو چې کوم دي دا دواړه دا ټول وعد الله الحسنى وعده کړی دی الله دې سره خیسته د جنت یې ټولو سره کړی ښه اگر چې اوچه توښکته پکې دي دننه پکې کیټیګریز دي خود دوارا ټول صحابه دی ټول دا الله په نسبت محترم دی والله بما تعملون خبير الله ستاسو عملونو نه خبردار دی ستا په عمل باندې خپوه دی دویمه وجه دویمه طریقه د انفاق ذکر کوي دا د مخکې نه په طرقې سره او په زور او شور سره یعنی که بالفرض ومنلی شي چې تاسو بالفرض اصلي مالکان د دې مالونو یې تو کل کلا خانے کا نا دا مال ستا دی جی خورا لیکن ٹھول بم رکھے گئے مال نمبر ٹھول اللہ تپاتی کی گی ولا سو دوخ پہ بزے نہ پکار دادی جی اسے دا مرگ نڑا نے دا لالار کے خرچ کے اسے خرچ کیا کہنا خا روز تو بیا سکے بیا خدا پہ سوکھ سکی نہ وزان لوے استعمال ہی کا نا امام رازی رحمہ اللہ لکی ربط لکی لما مرا اولا بال ایمان و بال انفاق کرے چھے مخ کے دے ایمان و دے انفاق حکم ہو کو بیاو پسے آیت کے ایجاب ال ایمان اتباہو فی هذه الآیہ ایمان واجب والے ذکر کا کرنا دے آیت کے تاکید پیش کی چھے انفاق کول واجب دکھا تاسو بخام خا ستموتون امریبا دا مال بستان رستو دی نپکار دا دی جزان نمخ کے مالو لے گئے بخب اللہ زمانے دا خرچو کے بخب اللہ زمانے ہاں نامال وہاں مخستا نوزی یا بجے دلاز نوزی یا بستا دا مرگ نا پستا نا بخب اللہ اس بے تو لگے اندے لڑ بشی کنا نستا اس وقت دا پا کم طریقے لگے چھے مل شید نا پاتی شید اغیزان لوالو زی کنا اس تے وقت جی بخب اللہ زمانے دا نمخ کے لے گئے اگر اس تو جتا کہ بچی دیزان لالو زی یا پاتی پچی چیم کنا اگر پاتے چھے ستانا مال پاتے چھے چاہتا اگر دور اگر نا آگر سے دے لعنت او دا مقت او دا عقاب دا عذاب سبب دے او دا او سے چھوکے دا مدح او دا ثواب سبب دے پخپ اللہ سے چھوکے نا کم دیکھ وقت دے تیزی ور کی پہ انفاق فی سبیل اللہ خام ابن جوزی ابن کثیر ٹول لگی لی چھے دا رکا اٹھنا دا موانے دا لرکا دا چڑنا اللہ لار کے خرچہ ہوگا وما لکم و سجل داس اللہ خلقو چہ تاسو خرچہ نہ کہ وید آغی مال ندا اللہ پلار کے کم مال چلا تاس اللہ در کر دے اللہ تنفقو مما رزقکم اللہ تعالی اللہ در کرستا خون دے تداغین صدقہ خیرات ولین کے ایو شئی امناکم سشی منکڑی تاسو قردے بیوی چلا اللہ لار کے خرچہ نہ کہ وید
چتزان پاگے مان اللہ تنز دے کے تاسو زرد چمرے با نامولن با اللہ تا پا دکی گی گور دے کے توبیخ تر اٹھنا دا پخرچے نکا گولو وللہ یو حال لا دے چیوالی دا اللہ دا پارا میراسو سماواتے پاتے کے دل دارس مانو والردو دسم کی دیم اغتو پاتے کی گی تمال ولی زخیرہ کے ستے زخیرہ کے چینجی پکی ہوشی دے دے زخیرہ کے تمار نفس پہ خرچ کیا مرگ نفس پہ سنگا کیا اور بس پاتے شنو بس آغستہ تو خو اگزیم کے پیل شوئے پا دیکھو تا دے پیسے پا چمک خو تاڑ بیلے لے دیکھنا دا غزے خو تا پیلے کنا پوش بے اللہ یر جو عمیرہ سماواتے والر دا پیسے چمک مانے خوستا ٹیسٹنگ کئی گئن جب اللہ مہینے کے بدے چمک اللہ تا ورگرزی با پاتی کی گئی میراث تا اسمان نو دزم کے نسشی طالب آخر پیدا در گئی تچے ملکے گئے مالنہ دن پاتی کی گئے تا انفاق پریخے دے خرچہ نکے سب پیدا دے ایسے لکھا مالا پیدا دے سا ایسے لکھا اللہ تا پاتی کی گئے اللہ دے جے اس خرچوں کا مخ کیوں لے گا نہ خرچوں کے مخ کی دیں جے تپناشے اور خورشے بیاس نکی گئے میراث ستوی لئن العرب عرب چکم دینو انسان نے چکم سپادشی آگی تے میراث ہوئی دی جسنگا خپلو کی رواجون آگی سر پاگی انداز کے ہوتا خطاب کردے ہاں ابن کثیر رحم اللہ لگی خار چکے دا غریبے ناو دا قلت نمی رہے گا چھ ختم بشی و لگ بشی زکا فین الذی انفقتم فی سبیلی هو مالک السماوات والارض تجھے چھا پنم بان خرچہ کیا غد اسمان نو دزم کو مالک دے اگر سر دزم کو اسمانو کنجیا نی دی اگر سر خزانی دی اگر عرش و سچ دا غنا اخوا دی چا پی ر دا غی مالک دے تے دا پنم ور کے سو تو سبا کی ویلی کنا مان فقتم من شے سچ خرچ کا وے تا زو فہو یخلفه نا اللہ بدی پہ نور مال پیدا کیں تو خوب اساس اس کنا اگر نور گئی کنا وہ ہوا خیر الرازقین دے کنا سو تو نحل کی وجہ ان میں کہ ما عندکم ین فدا غ سچ تا سری دے ختم دو والدی ختمی کی بات تب ترسو دا ساتھی وما عند اللہ باغا غ چ اللہ سری دے ہمیشہ دا پارا پاتی دی نہ خرچ کا خرچ کا اللہ بدل در کئی کنا غ سر نہ ختمی کی طالب نور در کی انتے بیا ور کنا پایا بچا کر کی نہ سوک جی پا اللہ توکل کی او خرچو کی نہ اور اللہ عرش والا چاہتے دا غنہ دے نومید کی گنن اللہ بدل انشاءاللہ ورکی لا یستوی برابر ندی من کم ستاسونا مناغس ہوگا انفقا چا خرچ کردا من قبل الفتح مخید فتح نام وقادل و قتال کردے اس دل تک فرق بیانی فضیلت بیانی دا غچا چاگا انفاق فی سبیل اللہ کے سبقت کردے مخید شوید رواند شوید اگر فضیلت و مقام بیانی خواہ ابن جوزی و امام رازی دوارو دے آیت کے دن ندارہ بات لکھ رہے دے ٹوٹو چلا برابر نہیں دی لائز دے بھی برابر نہیں دی پدے کے تفاوت دا درجات و دا مجاہدینو دا انفاق کا ان کو ذکر گئی خواہ تفاوت ذکر گئی تفاوت فرق جدائی کا نام لگ تفاوت نہ دے درندے و دا زاہدے لگ تفاوت نہ دا رندے او دا زاہدے رندے بد عمل ہے کنا اور زاہد ہے جب نیک عمل ہی عبد الرحمن بابا دا شیر ہو کر لگ تفاوت نہ دا رندے دا زاہدے خام اوگر دا چرتا کوتی لال و چرتا لال دا بد اغیان چرتا کنڈی جینا و چرتا سشیر یتیمان دی کسی شیر ہے خام عنیہ بالفتح دے فتح نسم مراد دل دے گئے مفسرین سے ہوئے عنی بالفتح فتح مکہ فتح مکینا لفتحنا فتح مکہ مرادا یہ قول دا دے بل قول دا دے صلح حدیبیہ مرادا لفتحنا صلح حدیبیہ مرادا عامر شاہ بیوی فصلا ما بین الحجرتین فتح الحدیبیہ امام لگی تو بری مخے
بہتر قول دا الہ استیمن کما یوحناس من انفق فی سبیل اللہ من قبل فتح الحدیبیہ گورا اصل کی دافت صلح حدیبیہ دافت مکی دا پر تمہیدو کنا پونے اول صحابو زیاد تر بدغ صلح حدیبیہ تا فتح ہوئے فتح مکی جدا شیدے حدیبیہ دا بھی اصل فتح ہوئے ارو غوش ہوا کنا رو غوش ہوا مسئلہ حل شو دی پکے بیا دغل لڑل عمرے لڑل پکے مکہ خود دی تل بندو کنا پد یتا کالے کی دلی مکہ تا کم دیت لی شو وال ٹکولو جنگونو رو غوش ہوا مسئلہ حل شو سو تو محمد کے بدائے کہ مون بدائے ڈر تفصیلی خبر کڑی دل تے اور روایت لکھے دے امام تو بری پ صحیح سند سراب سعودی خودی فرمائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل پکال د حدیبی نزدی رس خلق براشی داغ مخ کے داغ خلق و مخ کے وطازو خپلا ملن در کمزور گڑے اسا ملن وطازو اے صحابو در کمزور اخکاری منگو تے اگا بسو کی دا اللہ رسول آیا قریش تے اگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا بلکہ اگا یمن والدی زرنے دیر نرم دی ارق و فیدا و علن قلوبا نمونگو تے ویدا اللہ رسول اب زمونگ نے بہتری بہتر بھی زمونگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل کہ چرے یو تن دا اگینا دا سرو یو غر خرچی کنا غر نلے غر دا سرو در یو غر فانفقہو ما ادرکا مد احدکم ولا نصیفہو اگا خرچ کی ننرسی اے صحابو تاسو کے دا یو تن آگے دا موٹی خرچی تا یاد آگی نیمی دا چی دازو دا اللہ لار کے وار کے خواہ آگا دیتا نرسی دیر خیستا و دیر دا غبی خواہ تا تا نرسی ندا عقیدر دا امت چی صحابو نا پس کا ارس مرا لوے ولی لوے دا غراشی کنا صحابو نا غور ندی صحابو نا اوچت ندی خواہ حدیثو نا پدے کے نورم شتا دے چی دوستو باز خلق پیدا شی کنا صحابو پشان پا پڑکی کی دا حدا سشتا رے بانے بلٹیں بحثو کو دم اعمال بے کڑی کنا فحاظ سیاق امام ابن کثیر دغه روایت لیکي اگرچہ بل سند صحیح لیکلی دا صحیح نه دی خو امام تو بروی په جدا انداز کې لیکلی نه چې هغه نقل کړي بیا وی فحاظ سیاق لیس فی ذکر الحدیبیہ دې کې د حدیبی ذکر نشته چې ابو سعود خدری وی چې حدیبی کې دا څه فرمایل فین کان ذلک محفوظا کما تقدم فیحتمل انه انزل قبل الفتح اخبارا عما بعده بیا دا دی احتمال دې خبرې دی چې دا آیتونه دا مخکې بیا نازلې وی دي نفت ہے نا دیکھ خبر ور کی درست رات کو رات دن کو بارے کے ماں تو بھی کہنا چتا ہو تو اے مدینے والا اس روز تجھے مکفت کی گی مکفت کی گی کہنا ناگے نہ مخ یا مخ کے چا خرچ کو دا گی ثواب دیر زیادت تے گورے دا حدیبیہ دے حدیبیہ نہ مخ یا مخ کے دے خلق کو ثواب دیر زیادت تے گورے رستو دا حدیبیہ نہ فتح مکہ جو خرچہ کی دا مقام گورے دو منہ دے گورے تاسو پزے بانے گورے سے دے اکا مانا چھے ماو کڑا کہنا ابن کثیر دیر طرف دے تلے دے تدبر قرآن ہم دائلی گری چھے تاو تاو سو اما تاو تا شروع کی ہوئے کہنا چھے فیضات تا صورت ہوگو رہا مدنی صورت تے ندے مثال بیا قرآن کشتے ہوئی آو کہنا دا سورت المزمل کم دا سیو مثال اشتا رہے سورت المزمل وہی مکیت من آوائل ما نزلا و آخر نو یقاتلون فی سبیل اللہ مزمل خو ابتدائی صورت تے سوچو گا کہنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صادر راہ کے لئے وہی رزین آغی کی ہوتے ہوئے نو خلق قتال کی دا اللہ پلار کے ناغا وہ قتال ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود سر رسول ملگری وہ آغی کم دے قتال ہو جہاد کرو نا آغی کم دا مستقبل بشارت و خبر ہو نوی پا دے کم دا مستقبل خبر دے آیت بانے ہو رسے دے اس خرچہ زرز درو کے گورے مکہ کا فتح شوان گورے بیا آغا مقام دا خرچے ہو دا قتال نشتا دے یہ امانہ داشتا پا کے خام ابن کثیر او دا تدبر والے سے نی نوے تیر نہیں بشتے عرب و فصیروں نے ماخوز دے لا یستوی منکم من انفقا من قبل الفتح وقاتل ندے برابر پتا اسے کہ بفضل اپا ثواب کے دا اللہ پر ندا غصوک شاہ انفاق ہو کی دا اللہ پلار کے مخ کے دفت ہے نو قتالو کی دشمنان سرام جنگو کی آیت نا دل شوید پشان دا صحابو کے شأن مقام مرتبہ دا مہاجرین و دا انصارو کے سو کی دا پشان دا ابو بکر ابو بکر رہا ہوں پہ عزت و پہ مرتبہ پہ شان کے نادل شوئے دے دیکھے داغہ فضیلت ثابتی خواہ طول صحابوں پہ کہہ دیو خصوصاً دادو
فتح نہ مراد سیدھی، جمہور مفسرین لکھی ابن جوزی ہوئی فتح مکہ مراد دا مکہ، شعبی دا ہوئی چھ فتح دا حدیبیہ مراد دا صلح حدیبیہ. قرطبیم دا غلی گی چھ اکثر مفسرین دا ہوئی فتح دا مکہ مراد دا، شعبی و زہری دا ہوئی چھ فتح حدیبیہ مراد دا. آیت کے دے حذف تھی ہوئی اگر شیعہ صاحب ہم لکھ دے قرطبی ہم لکھے لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل ومن انفق من بعد الفتح وقاتل. پوچھ بھی من انفق من بعد الفتح وقاتل زیبہ خلی تقریباً کا نا مکھ دیزو اول غزا و خرچہ ابو بکر صدیق کرے دا جنگ دل اغدے اول تورا غیستے دا زن پکی ہوئی جو سیدنا علی اول تورا غیستے دا کو سیدنا علی معشوم ہو جگل ابو بکر صدیق ایمان روڑو خام نام امام رازی لکھی دی. فتح مکہ نرستو ولی دکا چی اسلام خو بیا زورا ور شکنا مرگری ڈیر شو حاجت خرچے تا و انفاق تا بیا رستو کم دے کنا اکر اگر خپل اما کیا اگر مسئلے ہو حل شوئے کنا مکہ کی خودی چاہنا پر خودل کنا ثواب زکا کم دے بیا رستو خان خصوصی سچویشن دے اس فتح کم دا انفاق اگر کم دے پاک طریقہ بان انفاق خوبا کیا اگر نا خلاصی نشتا دے آیتونا پزول ندی گورا نا جتا بیدا دے کہ دمون دا پاس نشتا ہوئے نشتا اولائک اعظم درجتا من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا اولائک دا کسان چدا خرچے کڑے مکہ دا فتح مکہ نا مکہ دا فتح حدیبیہ نا خرچے کڑے دا قتال کڑے مشرکانو سر بدر و احد جنگ خندق کی جنگ دی نور وڑے چاپا مار جنگو نشوی دی گوریلا نا دا کسان چگم دی اعظم درجتا فی الجنہ در خلق الوی سوابون الوی مرتبی دی پا جنت کے دا اللہ پنی دائی کا ساننا چی رست رد فتح حدیبی فتح مکی نے خرچہ کرے دا و خطار کرے دے آغین مرتبہ کے دا آغا اچھت تی آغا خاق سابقون اولون دی گنا مرتبہ دا آغی اچھت تا واحدی لکری دن نبا بکر کانا اول من قاتل علی الاسلام او بکر صدیق اول سڑے دے چی قطار دا اسلام دا پارا کرے دے لیکن ولی ان علی فی اول ظہور الاسلام کان صبیا صغیرا زکہ جو سیدنا علی ظہور اسلام دے اسلام پر شروع کیا گا معشوم و کمزور و ابو بکر دار سے سینہ تڑ لے وا وکلن دوڑ چھ دی دوڑ ڈلے کا مخ کے انفاق کڑے کرست کڑے کا مخ کے قتال کڑے صحابی یا رستو فتح مکہ کے اندر خلق مسلمانان چھ گنو یا اسلام قبول کے یا مکہ پرے دے نو وکلن دے ٹولو سرا دے ٹولو صحابو سرا کمخ کی دے کرستو دے دے ٹولو سرا وعد اللہ الحسنہ وعدہ کرے دے اللہ پاک خیستہ خیستہ رسیش دے جنت کدے فاطمہ کی نے مخ کی کرے کرستو کرے دوالو سرا خیستہ دوالو فریقو سرا المتقدمون المتناہون سابقون والمتاخرون اللاحقون قرطبی وعدہم اللہ الجمیان الجنہ مع تفاوت الدرجات سر دیش درجات ہو کے دی فرق ہے تفاوت تے پکے خو لیکن دوارو سر اللہ پاک وعدہ جنت کر لیدا الحسنہ المصوبت الحسنہ حسنہ تانیس تے گنا مونس سی غدا مونس دے صفت سے کم دے محضوف تے گنا صفت دا موصوب پشپا کو اوصاب ہو کے تابی جی گنا کنا ہوتا ہو تیاری ندل تاکی صفت اگر محذوف سے المصوبۃ الحسنہ وہی الجنۃ مع تفاوت الدرجات ددی مثال اشتر قرآن کی سورۃ النساء 95 کے ابن کثیر بھی المنفقین قبل الفتح و بعده کلهم لهم ثواب علی ما عملوا وان کان بینهم تفاوت فی تفاضل الجزاء کما قال سورۃ النساء 95 لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ اگر کم کسان چے ناستی کنا مومنانونا غیر اولی الضرر تکلیف والا نہیں دی تکلیف نشتا غیر اولی الضرر ضرر والا نہیں دی والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم اگر کسان اگر مجاہدین چے اللہ لار کے جنگی گی خپل مالون خپل نفسون خرچ کی دی برابر نہیں دی ولی فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم
اللہ پاک فضیلت ورکڑے دے مجاہدین اللہ چہ خپل مال خرچ کی خپل زاؤن نہ خرچ کی فضیلت بچا ورکڑے علی القاعدین درجتن پناس تو باندے خواہ درجہ داغین اوچھتا دا وکل نوعد اللہ الحسنہ وفضل اللہ المجاہدین القاعدین اجر نازیمہ درحان حدیث کرا غلی المؤمن مؤمن القوی و مؤمن چی قوی دی مضبوط تی عبادتون دا تیار دے خیرون غرد دے وحب اللہ اللہ تدر محبوب دے خواہ دا آغی مؤمن نا چاگا دعیف تے کمزور دے عمل نے سے پر دی لیکن وہ فی کل خیر پر ٹھولو کے بہتری دا کافر نہ ہو غور دے دا کمزور ہم کنا وہ ڈیر بہتر ہو قبل لے کنا واللہ بما تعملون خبیر اللہ استاس عملنا خبردار دے سچ کہے دا سو کنا خرچہ کرے اللہ لار کے دشمنانو سر جنگے کے دا اسلام اللہ خبر دے اللہ بدل در کی من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفه له وله اجر کریم من سوک دیا کس من ذلذی سوک دیا کس یقرض اللہ چه قرض ورکی اللہ لا قرض حسنا قرض خیستا پہ یعنی پہ اخلاص شتر سوک چه اللہ لا ورکی قرض تا سے خونہ ورکی کنا منگ دا تووی چه تانا پاتے دے ودا دا دا فتح مکین رستو مخ کے میراس و سماوات و لرز تاور نو ورکی نو قرض ورکی دا شتر سوک دا سے نہ رو شتر دا سوک زوان چه اللہ لا قرض ورکی قرض پہ اخلاص ولی اس پیدا سا فیضاعفه له نزیاد پکیا غلا در پر ادا قرض بدل کی بڑیر در کی ورکے پدی شرط اور سرا بلا پیدا ولہ اجر کریم نظر پارا اجر بیلوی اجر بی در پارا عزت والا کریم اجرم در کی سیوا کریم دلا ثوابم در کی ور بکے تا درے موجہ طریقہ ترغیب طریقہ دا انفاق ترغیب الانفاق یعنی فرض کا جب مالو نستا ہمیشہ دی گنا تو وہ نخلاصی گی خوزا دا قرض پا طور سر ورکا کنا دا خو مروت و انسانیت تیزا قرض پا طور ورکا وی قرض پاسل کے پریکول ہوتے بھی لکی گی قرض لیکن پا عرف کے مال ورکول بل چاہتا بغیر دا عوضنا دیدا پارے ورکی چاہتے پیدا ہوا اخلی گنا اب یا واپس ادا کری فی عربو پا عرف کے داغی پر رواج کے ارے نیکے کولتم اغا ویلی کی گی خواہ نکتا اول مانا کہے کنا عرفی دے سرا صدقہ و انفاق فی سبیل اللہ تا قرض مجازن او ترغیبن ویلی کی دی شیخہ بیا زکر چید اللہ تعالی دن سر امداد کول دی خواہ تدا اگر دن ترقی دا پارے پیسے ورکے کنا مجازن او ترغیبن ویلی خواہ اللہ پا قرض سکی آستا پیسو دانا استے سڑے نا مجازن ویلی شیوی من ذا الذی ينفق من ذا الذی يقرض الله قرضا حسنا تو بری معنی کی من ها ذا الذی ينفق فی سبیل الله فی الدنیا سوک دیا کا سوچتا رہے سوک دا سے چلا اللہ پلار کے یعنی دنیا کے خرچ چکی محتسبا فی نفقته دا ثواب پنیت بانو کے دا اخلاص پنیت مبتغیا ما عند اللہ اللہ تعالی جس دن آغا پہ تلاشی آغا پہ گٹی آغا پہ لٹی دا میں پکار دی او دا قرض حسن دے خواہ چل اللہ خپل مال ورکی قرض حسن پتور سمرقن دیوی وفقن لے بالاخلاص اخلاص پنیت خواہ او دا اللہ ثواب دا مقصدی جی ثواب پہ اگٹم نمنا ثواب تے بالکل دا جوڑی ہے سوک چی نیکی گئی گا نا ابن جوزی لکی والعرب تقول لکل من فعل فعل حسن قد اقرضا سوک چی نیکار کی نیکی گئی نا عرب قد اقرضا قرض نم اگی لگ دیکھا و سمی قرضن زکا لئن القرض اخرجا لئسترداد البدل قرض استشیوی چی مال با دے بدل لگئی کنا نشتر سوک چی دا ڈبل پنیت بانے اللہ لور کی قرض دے ور کی زا پتا قردبی بارت ہے ابن جوزی نے دے ابن جوزی لتا خاموش تلے دے اگی ما مخی وضاحت کر دے دے وضاحتوں نے کما تا اس تک یادی سوتو علی عمران کی میں یہ واقعہ کرو تا سوتا یو یہودی دا آیت چکا نازل شو سوتا علی عمران التدا مویلو ناغوی خواہ اللہ پا غریب شو زمین پیسے ہوڑی ناو بگر صدیق ویا سپیڑ ورکڑے وا اور فیصلہ تلے وہ نبی صلی اللہ
ناغوی لکه تا وی دا چل دیکر ناغوی دا چی دا خبر او کرنا ما پلاس پانے کانٹرول رانا گئے مازان کانٹرول نکو با مادر سا پیڑا ہوا کرچا دا گورتا اللہ پاک ساتا خبر ہے کہ خواہ دوی بھی اللہ پاک غریب شر زٹنگ نشو مادر را پرے ہو ندا آیت بیان آدھے لشی جتا سو بخام خواہ دا کتابیان چی دی کا ندا سویڈن والا نور پلیتانو دی بخام خواہ سا چل بکی اذیت پتا زلب دردی ستا دین پورے ستا کعبے پورے قرآن پورے پیغمبر پورے دے با تا جذبات لتا ٹھیس رسی دا یہودیانو بدتمیزے پتور کچھ ان اللہ فقیر و نحن اغنیاء سعود علی عمران ایک سو اکسی آیت کا نا قرض حسن سشے دے یعنی طیبتن بها نفسه ته د زړه نه ورکه زړه دې په خوشاله دا نه چې د زړه نه نه رضا واسه بس دا الله د رضا د پاره ورکه کنه نه باز علماء وی قرض حسن هغه دې چې په کې لس اوصافی لس اوصافی په کې یو دا چې د حلال مال نه د غلا نه الله طیب دی او طیب قبلی الله به او د سمون نه قبلی نه د غیان د غلا زکات نه قبلی یو شر سره حلال دویم دا چې ردی شی باندې خرج کړي ردی چې دا شی درې نو تیرسته دي ښه شی ښه شنو وګي ښه شنو بل لور کې دا تاسو ګوره سنبال کې دا ودا اساو خیرات نه ده ردی به تنه ور کې کنه ها ولا تیمم الخبيث منه تنفقون اب زه زره مې موږ سره ټایم نه کنه دریم دا چې کم سي زور کې نه غو محبوب اتا تا تب دا خو یوات المال لا حبه وہ تو امن تعام اعلیٰ حب بھی کہنا لن تعام البر حتیٰ تنفقوا مما تحبون تاسو ویلی دماغ کے محتاج سڑلا میں ورکے گا نا انت صرف صدقہ تا کہ الیل احوج الاولا بے اخذها چاگا آگے تا سخ محتاج بھی صدقہ اوپر ٹاور کے سمجھ چکی گی شپگم دا صدقے پسی بس بادن نہیں یادول بن گئے عذیت پم نور کے ایک اصلا چشا برازہ سکندر ٹرک بڑا گو زکات زمانہ والے دشا برا دنگ کنی گورے زکات واپس روڑا گورے دا شی بنی خواہ دا اللہ رضا دا پارا بکے زان بنا خیر آخے چیلانو کے پدوس بھی کر کے چی پلان کی دا پلان کے لور دے وقت کلا سر پہ روڑا اللہ پاک دے اتا وڑا جنت تو ندی لور کیو دا دے مور لدے مور کیو مور نیالا دے مولا ور کیو پلان لدے مولا ور کیو شاب باز زبردست کار ہو کو سپیکر تا سڑے ناز دی اخل ایک بگرمی گی دا پلان کی کا کا لور دے وقت کے دم وقت کی ولو ہوئی چا پلار دے ظلم دے ودا پالے شو لو لگی پر خادو کا کانے بس ٹاپ کے دغرا غستی شرار شر شام دبوتا لو اج اس بکر تختی لیا ڈزا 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 او سے زمان نمو والی پر اس بکر 10 روپے داشے مکو زان تا ولا تمنن تست اکثر کنا اللہ ترا عز نفس کا وذل الفقیر دا چ زان دا تو چت خاری او بل دا ذیل اخاری دا بم نگے بگے چ دا سب سپے دے ور کچ بیان نہ داسی کنا نا زان با کمزور گنے غ بے عزت من گئے جی دا قبول کے زمانہ ولی رزق اللہ ور کی تان وی اولی غلبے ور کی تفصیل دے کے اشتر ہا سیدنا ابو الدحداح چ گم دے کنا لا ایت نازل شف ضعفه له نبود دحداح انصاری ہوئے اے دا اللہ رسول اللہ پاک زمون نہ قرض بغواڑی مو کمزور خلق او او کنا اے دا اللہ رسول ما تخبل لا سو خیا ابو دحدا ہوتے ہوئے لا سو تا ہوا کو اغا ہوتے ہوئے اے دا اللہ رسول ما تخبل دا چار دی وری چیزا کنا لا ما اللہ لور کرو پاگے کشپک سو کجورے ہوئے دیوال کے دن نباغو خواہ ولم يقل الله لوي ولو حياة فيه 600 نخلة طب الله لاس كده كان ورب كيف ايش بقى سوى كجورة دقيقة ولا خبر هذا لو كارتو هنا ده مال تو ايش بقى سوى ايش بقى سوى يم بقى كان ابى ايش بقى شيء ابى زل بنينه غران كار ده كوره الله بقى توفيق ورجع كنا اهو دي خبر يا خبر لي بيبي تي اوازو كا غيره تي زرع لما ويدا ما رب لور كله ده خام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو فرمائل رب نخلۃ مدلۃ عروقها در و یاقوت لعبد احداث فی الجنہ یودا غزه سمرا پر کجورو کے راز ولن
یاقوت تیو ملغلری دا بود دہ دہ دا پارا پا جنت کے دچے داور کم کم من عزق رداح فی الجنت لا بد دہ دہ اور اسے سے باہر کے رامہ اختصار سے روک دے کہ نورو مشتاقا بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس کر دے بیا تربورانو کے تقسیم کر دے فیضاعفہ لہ نہ اللہ پاک بدر دو چند ثواب ور کی دے شرے سوک چھ اللہ لقرض ور کی اللہ لدو چند ثواب نہ ور کی لو نہ ترو سو پور سم چھ اللہ غوالی قشیری لگی چھ قرض حسن والا پا گار دا دے چھ صادقی صفا نیت سڑی دا اللہ رضا غوالی حلال نے دے اصول کی دی ردی دی نیوی دا توبری دا قرطبی اور راضی نے دی یوب الندی نقل کی او توبہ قرطبی کشر دے پکار دار جمک کے صدا گو گے اس نہ جب مر کے پروتے کا نزن کا دندے مرے لراشی مرے لدے غٹ غٹ مرے لدے روح راشی بیا وچ پلانی لے دمرا ورگا پلانی لے دمرا ورگا نبی سلام وی افضل صدقہ آغا دا چتا غا ور کے ست صحیح ہے او شحیح ہے برابر ہے دا جن امید دی می رستو کا وا حد تیزا بلغت تراقی چ سارے دل تراشی بیا وی لفلان کزا ولفلان کزا مخی اور کا خچر اور مٹے نلا پاک بدر دوچند ور کی دوچند در دوچند نگا تا سو مخی لست دی قرضداری ذات کا محتاج ولہ هو اجر کریم در پارا جرد عزت مند ولہ هو ثواب و جزاء کریم بذالک اللہ یعنی بذالک دا دے چھ دا کم خرچو کی کنا اللہ لخ ور کی اللہ پلار کی ور کی نفلی ور کی فرض ور کی دانو ٹول خیر خیگڑو پکارونو کے حضرت پارا اجر دے کریم عزت والا دابل آئے تو گد دے اگرچہ تیار دے اور ٹائم نشت دے آمنو باللہ و رسول ہی مان روڑے پا اللہ بانے راغ پر رسول بانے و کچارا اڑوی پا کے بانے دوام اختیار کے او خر چکے نا آگے نا جالکم مستخلفینا چے اللہ تا سو داگے واقداران جو کڑیے آکسان چی ایمان روڑی ساسو نا او خر چکے داگے دا پر اجر کبیر دے او سے چل دیتا سو راج دا سو اللہ بلار کے خرچ نے کہوے تو امینونا تنفقونا ایمان نروڑے پا اللہ باندے و حال دا دے رسول دا غطا سو دعوت در کی دے دا پائی دا سو ایمان او لرے دا غطا پخبل رب تا سو حال دا دے چلو دا غستے سے وستا سو نئے مدینی والو ان کن تم مومین زکا جتا سو مومنان جے هو الذي یواد اللہ دا سزاد تجرا لے گلی نازلی پخبل بندہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آیات واضحات آیتون واضحات دے دا پارا چاہو باسی تاسو دا نبی پر دعوت پانے دے آیتون پر ذریعہ پانے دے دے قرآن پر ذریعہ پانے دے تیرون رانا تا ہے کہ اللہ پتا سو نرمی کا ان کے میرا باندے سو جلے تاسو دا چاہے انفاق نے کہا اللہ پتا کہ حال دا چاہے اللہ تا پاتے کہ اللہ سمونو دا زمکرین دے برابر پتا سو کہ آسوک چاہ خرچ ہو کہ مخی دفت نو اور قتالو کی دا کسان لوے درجے ہوئی دا آئے کسان نہ چاہی انفاق ہو کی پس دفت ہے نو قتال کی دے دوارو سرا اللہ پاک وعدہ کرد خیستہ جنت اللہ ساسا مولنا خبردار دے سوک دے غزا چی قرض ور کے اللہ لقرض خیستا ندو چند بور کے اللہ دل ثواب دے دو در پارا اجر دے کریم عزت والا